دی ویډیو کې نن موږ ډیسکس کوو وای فای پاسورډ به څنګه معلومې بغیر اپلیکیشن هغه لپټاپ چې هغه وای فای سره کنیکټ وي راځي چې سٹارټ واخلو وای فای پاسورډ به څنګه معلومې رائټ کلیک وکړو وای فای سیګنل باندې اوپن نت ورک اینڈ انټرنیټ سیټینګ باندې به کلیک وکړو ایترنیټ باندې به کلیک وکړو نت ورک اینڈ شیرینګ سنټر باندې به کلیک وکړو باز لیپټاپو کې دا آپشن هر ځای کې وي دی آپشن باندې به کلیک وکړئ نیټورک اینڈ شیرینګ سنټر باندې به کلیک وکړو دلته ستا آپشنز راځي ایکسس ټایپ چې دی موږ سره انټرنیټ دی کنیکشنز چې دی وای فای پی ټی سیل بی وی دا پی ټی سیل بی بی دا موږ سره د وای فای نیم دی وای فای باندې به کلیک وکړو وایرلیس پراپرټیز ته به راشو سیکورټی ته به راشو دلته نور آپشنز راکئ سیکورټی ټایپ چې دی موږ سره ڈبلیو پی اے ٹو پرسنل دی دې کې نور هم شته چې کوم ریکمینډیډ دی هغه موږ سره ڈبلیو پی اے ٹو پرسنل دی انکرپشن ٹائپ چې دی هغه موږ سره اے ای ایس دی نیټورک سیکورټی کی چې دی هغه موږ سره هیډن دا نشو کوي دلته موږ سره یو آپشن دی شو کریکٹرز چیک باکس چیک پولا گو دلته موږ ته چې کوم د وای فای پاسورډ دی هغه موږ ته شو شي دلته وره وای فای پاسورډ څه دی ایچ ٹی ایم ایل سی ایس ایس پی ایچ پی دا نو موږ خو په اسانه طریقه باندې د وای فای پاسورډ معلومولی شو نو که دا ویډیو مو خوښه شوې وي نو دا چینل سبسکرایب کړئ دی کې به تاسو ته نورې داسې ښې ښې ویډیوګانې ملاویږي لایک یې کړئ شیر یې کړئ کمنټس پرې ورکړئ تھینک یو فار واچنګ